فقط مسافرو ته یو لنډۍ ډالۍ کوم چې په لوړو غرونو دې پناه کړم، په لوړو غرونو دې پناه کړم، په زړه ظالمه پلاره نه دی یادېدمه، اړیکې ته ورځو بیا هم. السلام علیکم. السلام عليكم. وعلیکم السلام. ستړی مشه، بخیر علی ورور خبرونی ته. سلام دي مالشه. نو عرفان خبرې کوم. اها عرفان عرفان لاروي. عرفان خان، ستړی مشه خبرونی ته. ډېره زیاته مننه کوم. خوشحاله شو چې خبرونی ته راغلی عرفان خان. یو څو بیتونه دي په سر کې وایي چې د لیونتوب مطلب بچه وي چې پردک بازار کې زمي د خپل طلب سودا پیدا کولای نه شم. دومره مې ډېرې مجبورۍ دي د کرم خاونده چې کومه مخکې کړم دعا پیدا کولای نه شم. بس چې د هر سړي اشنا دی خو زما دې هم شي، زه خو مې ځان ته بل اشنا پیدا کولای نه شم. واه واه، ډېر عالي دی. او یو بل غزل دی استاسو اجازه وي. مهرباني. دا ایمل مروان صاحب غزل دی. وایي چې په دغه ښار کې اوس د ښکلو څه اثر نشته، سترګې د هر چا اثر کې شته دي خو نظر نشته. که مې له روح سره یو ځای شوې تر ابده به یې، خو جوړ له خاورو پر وجود باندې باور نشته. له ډېرو ډېرو نفرونه پاتې شوي پکې، دا چا ویل چې په دې غرونو کې خطر نشته. او د پاړوګر دې پاړوګر به ټول ماران خپل اوده کې ساتل، دې پاړوګر سره اوس هغه شان منتر نشته. زه به دا خپل ټپي ټپي مړوند په څه وتړم، زه به دا خپل ټپي ټپي مړوند په څه وتړم چې ستا پر سر باندې تېر کړی زما څادر نشته. ډېر عالي. او پیلوګی صاحب دې موجوده ناخوالو ته دا یو اخري بیت دی، وایي چې د چا په غم به وژاړو او چا ته به ډاډ ورکړو، هم لر په وینو رنګ شو او هم بر په وینو رنګ شو. ډېره زیاته مننه کوم. اواد دي وایي یو بیت تر ته ډالۍ دی، تار تار پروت دی، چا راټول نه کړ سایله، د پښتون وطن ګریوان د لیونی دی. اړیکې ته ورځو، اړیکه راسره ده. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ډېره مننه کوم وروره، قربان دې شم، هرکلی درته وایم، بخیر علی خپرونې ته. سلامت اوسئ. سلامت اوسئ. زه دا ویل غواړم دا چې په لرې او برې پښتونخوا کې کوم ناوړي حالات، دردناک حالات او ناورین روان دی، نو ما ته د خوشحال بابا دا شعر ما ته په یاد راځي. وایي دا وخت چې د پښتو او ننګ و نام دی، دا وخت چې د پښتو او ننګ و نام دی، دا بې ننګه پښتانه کی، دا بې ننګه پښتانه کا څه کارونه. بالکل. په ننګ مړ خو څه مړ نه دی، په ننګ مړ خو څه مړ نه دی، د بې ننګو ژوند جفا ده. لاس به وانخلم د ننګه که په ننګ پاتې دنیا دی. دا د احمدشاه بابا شعر و. بلکل. ګوره غني خان څه وایي؟ غني خان وایي چې که قطرې قطرې مې فوج د انګریز نه کړي، که قطرې قطرې مې فوج د انګریز نه کړي، په ما مه پلیته وایي د جومات غواړي. یا به دا بې ننګه ملک باغیعدن کړم، یا به دا بې ننګه ملک باغیعدن کړم، یا به کړم د پښتنو کوڅې ویجاړې. ډېره مننه. نو
خبره دا ده چې دغه شیرونه چې ما تاسو ته ولوستل دا شیرونه د په پښتونخوا کې د پښتون ملت د روانو حالاتو نه ښه عکاسي کوي. بلکل نو ښه بلګه یې دغه دی، د اوسنۍ بلګه د تاسې ولیدل چې په د تیرو ټول ټاکنو کې زیاتې رایې اشرف غني ته پښتانه ورکړې دي، لیکن اشرف غني د پښتون ملت د رایو سره جفا وکړه. او په ځای د دې چې د پښتون ملت د رایو نه دفاع وکړي، د عبدالله د خوښۍ لپاره سیاسي هلته غاړه کېښوده چې دا د ډېر د غندلو وړ دی. دا وزما رئیس ډېره مننه کوم پرنځوره زړګي دې موږ سره اړیکه ونیوله او موږ سره دې خپلې تجربې، خپل نظریات او خپل پخې خبرې د کاڼي کرښې را سره شریکې کړې. رښتیا هم زموږ مشران زموږ شاملې دي. موږ به بیا هم په همدې ارمان چې مو راټول په یو کور کې داسې څوک غواړو، موږ چې مو زخمونه لږ ټکور کې داسې څوک غواړو، موږ په همدې ارمان خدای ته خپل لاسونه دعا کوو، په لپه کوو چې نور د دې ملت د زړونو امتحان نه اخلي. هغه خلک چې د دې ملت د دې مظلوم اکثریت د زغم امتحان اخلي، یوه ورځ به د دوی زغم پای ته ورسیږي او بالاخره د خپل حق غوښتنه به په جار وکړي او په ښکاره به یې وکړي او بیا به یې هیڅوک هم مخه نشي نیولی. نو زه یوازې او یوازې هغه خلکو ته چې د پښتنو دپاره کار کوي، د پښتنو دپاره خپلې وینې تویوي، د پښتنو دپاره خپلې اوښکې خپلې خولې تویوي، دا یو پیغام ورته لرم چې هیڅکله د خپل ملت دپاره قرباني اوبه نه وړي او دا به ژوندی وي، دا به د تل دپاره دغه یادیږي، دغه د ده اوښکې، د ده خولې، او دا به د تاریخ کرښې موږ ته زرینې رالیږدوي او له موږ به یې نورو ته همداشان زرینې ورلیږدوي. او هغه خلک چې د پښتنو او د پښتو په جامه تور داغ دی، هغو به هم تاریخ او راتلونکي ملت او ولس ته حتما ضرور جواب وایي. اړیکې ته ورځو، د خپرونې وروستۍ شیبې هم دي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. له بده مرغه صدیقي صاحب چې وړاندې دي را سره اړیکه پرې شوه، بدبختانه باید ووایم زه خو وخت هم کم ده، زه به غزل به پرېږدم، یو دا یو غزل به را سره دا به په ترنم کښې درکړم که خدای وکړي. بس مهرباني وکړئ، د خپرونې وروستۍ شیبې دي. دا چې په ترنم خپرونې نه لاړ شو دا به ډېر ښه وي. مهرباني. گیر حواسان نه اوسند خوبانو سرولم بوت اننگو دلبانو زملنگ مد منی خیرات غاڑم زک قدر کرم دتول ملنگان زړګي مې خلګې د عشق لمبې کړې چار کر مسکرانو صاحبانو بې جانان ژوندون نه دې ژوند قدم دی لکه ژوند چې وي اوبو ود کبانو. بلکل. زړه مې بر کړل خوبانو خبر نو شاهد فریاد ته ډالی وي زړه مې بر کړل خوبانو خبر نو چې مې خرڅ کړه په خنخارو قصابانو همتي نه
دا د خپل په ځان وکړو چې د ځانې ساندو په شوقانو. مننه فرحات صاحب، ډېره مننه صدیق صاحب. رب دې ونازوه چې بیا هم په پای کې لنډه ډالۍ لنډه ډالۍ به وکړمه. مهرباني. ډالۍ دې سید مبین بشر دوست سید غفور وفات او د رحمان الله رحیمي ته شاید فریاد ته او محسن اخندزاده ته ډېره مننه وخت بولي. رب دې ونازوه ښکلې ډالۍ نه بیا هم نړۍ مننه. او کور دې ودان چې بیا هم دوهم ځل لپاره هم خپرونې ته راغلې او ګډون دې را سره وکړ. فقط د درویش دورانی دوه بیت درته وایم او بیا درنه اجازه اخلم چې چینه بیا توره پورته شي، نه سر په وینو رنگ شي، باداره دغه جنگ دی د وطن اخیری جنگ شي. کزلونه سره یو کړو، لاسونه سره ور کړو، کزلونه سره یو کړو او لاسونه سره ور کړو. دا کانی بلالونه شي، دا بوټي بلونګ شي، ترڅو به موږ ترڅو به دوی په کلی کلی ګرځي. دا به وایي چې هغه کور دې اور واخلي، چې ها دا مینه دې ورانه شي او هغه کور دې رنګ شي. په همدې هیله چې نور جنگ نه وي، درد نه وي، ژړا نه وي. تر بلې خپرونې مو په پاک رب سپارم. هر چیرې چې وي سرلوړې اوسئ. موږ په خپلو دعاګانو کې هیر نه کړئ.